آمت ربه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب كل أمورنا إلى الخير والعافية. سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. افغانستان د بانکونو د اتحادیې رئیس ښاغلی خلیل صدیق، د حرکت د ادارې رئیس ښاغلی نسیم اکبر، د جهانی بانک نماینده او همدارنګه د ښاغلي دوراني صاحب د مالي شخړو د حل د کمیسیون د رئیس، د بانکونو د رؤساو، د مطبوعاتو دوستانو، د افغانستان بانک منصوبینو او دوستانو همکارانو په اجازه تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې نن 11 کاله د مخه د افغانستان مالی او بانکي نظام د داسې ځای څخه شروع وکړله چې موږ په حقیقت کې هیڅ نه لرودل. هغه په دې معنا باندې که موږ یو طرف نه د مشکلاتو، جنګونو او جنجالونو نه راتېر شوي وو، د بل طرف نه موږ په مالی او بانکي نظام کې یو بل طرف ته مخه کړې وه، په دې معنا چې هغه تغییر د نظام و. د افغانستان مالی او بانکي نظام چې نن موږ ګورو دا د افغانستان په تاریخ کې نه و. موږ دغسې مالی او بانکي نظام نه لروده. په افغانستان کې مالی او بانکي نظام و، دې کې شک نشته دی، اما د هغې مالی او بانکي نظام کې خپله حکومت خدمت وړاندې کوونکی او خپله یې څېړونکی او څارونکی هم و. نن حکومت تنه څېړونکی او څارونکی پاتې شوی دی او خدمات نورو ته ورکړی شوي دي. نن په افغانستان کې موږ د خارجي بانکونو څانګې وینو، نن په افغانستان کې موږ خصوصي سکتور وینو او نن موږ په افغانستان کې خپله دولت هم ګورو چې د خصوصي سکتور او د خارجي بانکونو سره په رقابت کې ولاړ دی. بانکي نظام په افغانستان کې کافي رشد وکړ او ډیر سریع او تیز لاړه. د دې رشد او سرعت مختلف دلایلو سره دی چې موږ په دې شي کې نه ویو، سره دی چې موږ کافي مهارتونه چې لازم و موږ نه لرل، سره دی چې هغه چوکاټ چې لازم و چې موږ د دې نظام دپاره یې ولرو نه لرو. ولې بل طرف ته ضرورتونه او تقاضاګانې په دې اندازه وي چې حتی دغسې بانکونه هم پکې وو چې په اولني کال کې چې د بانکي نظامونو کې یو تاریخچه ده، دوی وکولی شو چې هغه ابتدایي سرمایې چې دلته راوړې وي بیرته هماغومره د هغې څو چنده د دغې تقاضا په اساس باندې د دې څخه ګټه ترلاسه کړي او هغوی نظام رشد وکړي او بانک توسعه پیدا کړي. د دې هر څه ترڅنګه موږ مشکلات هم د یو وخت کې لرل، اما څه شی چې اساسي او مهمترین و، څه شی چې د خلکو زندگی تغییر کوله، څه شی چې د مالی نظام نه خلکو توقع لرله، هغه په لازم شکل باندې سرمایه گذاري وه. آسان لاسرسی او د قرضې دپاره، لاسرسی د هغه چا دپاره چې واقعي ضرورت ورته ولري، لاسرسی د هغه چا دپاره چې واقعي د افغانستان په اقتصادي برخه کې یو نوښت راولي، یو تغییر راولي او افغانستان په تدریجي شکل خودکفایي ته ویسي، تر هغې پورې چې موږ په اقتصادي لحاظه خودکفا واوسو، منابع د تمویل ولرو او زیربنایي اساسات ولرو، په دې معنا چې بل چاته محتاجه ونه اوسو. دغسې اساسي سرمایه گذاري، دغسې احتیاجي سرمایه گذاري په افغانستان کې په هغه شکل چې لازم وه ونه شوه. دغه شک نشته وه څه رقم چې د تجارتي لحاظه بانکونو رشد وکړه، مالی ادارات رشد وکړه، د دوی د پراختیا د لحاظه، د دوی د حضور د لحاظه او د دوی د خلکو د اماناتو راټولول د لحاظه په هماغې مقدار باندې د سرمایه گذارۍ په لحاظ په داخل د افغانستان کې رشد ونه کړ. د دې ترڅنګ چې خپله اقلیمي او ساختاري او اجتماعي مشکلات لرل چې دا د دې سبب شو چې دوی دا رشد ونه کړ، ولې یو خپله یو نظامی او چوکاټي مشکلات یې لرل چې هغه د دې چې هغه
مناسب چوکاټ، هغه مسؤون چوکاټ چې دوی وکولی شي خلکو ته دغه پیسې چې راټولې کړي دي، د خلکو پیسې چې ورسره دي، دا په مناسب شکل باندې سرمایه ګذاري کړي. دغه چوکاټ په افغانستان کې نه و، او هغه ځکه نه و چې ما مخکې ویل چې زموږ دغه نظام په دې شکل باندې نه و. د هماغې ورځې نه په تدریجي شکل د دې چوکاټ په جوړولو باندې شروع وشوه، تر څو موږ هغه حد اقل معیار چې په دنیا کې په نورو بانکونو کې مروج دی، بانکونه یې لري، او بانکونه دې ته راواداره کولی شي چې په ځای د دې چې په نورو ځایونو کې سرمایه ګذاري وکړي، خپله په دې مملکت کې سرمایه ګذاري وکړي. د هغې کې هم شک نشته چې فرصتونه حد اقل په دې منطقه کې د دنیا په سطحه ونه وي، په دې څو کلونو کې خو د دنیا په سطحه فرصتونه په افغانستان کې زیات وو، ولې په منطقه کې اوس هم په افغانستان کې هغه فرصتونه چې د سرمایه ګذارۍ دپاره دي نور ځایونو کې نشته. ولې چوکاټ چارچوب د سرمایه ګذارۍ دپاره په هغه شکل چې تنها په دې بانکونو په اړه خبرې وکړو لازم دی نه و. موږ په دغه نیمګړتیاوې باندې شروع وکړه تر څو دغه نیمګړتیاوې د منځه ویسو او بانکونه دې ته راواداره کړو تر څو دوی وکولی شي په داخل د افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. دا نه تنها د دې سبب شي چې خپله بانکونه د یو وسیله او یو ذریعه د مفاد ځان دپاره پیدا کړي او زموږ بانکونه رشد وکړي تر څو نوره دنیا هم پرې اعتماد وکړي، بلکې خپله د تاجر دپاره یو منبع د تمویل یا د پیسو د اخیستلو پیدا شي، خپله زموږ د دهقان دپاره پیدا شي، خپله زموږ د صنعت دپاره پیدا شي، او همدارنګه خپله زموږ د افغانستان د مجموعي اقتصاد دغه پایې د چرخ دپاره یو وسیله وي، او هغه هم دا بانکونه بهترین وسیله چې په دنیا کې د اقتصادي رشد لپاره جوړېدلی شي دغه بانکونه کېدلی شي. څه وخت مخکې تاسو شاهد وئ چې موږ د دې دپاره چې بانکونه بیا هم سرمایه ګذاري کړې وي، موږ یو نوی بخش په نوم د ثبت اعتبارات په نوم باندې یا ثبت تضمینات په نوم باندې دا شروع کړو. په دې کې زموږ سره بانک جهاني چې موږ یې منندو یو موږ سره کومک وکړ، همدارنګه د حرکت ادارې زموږ سره په دې برخه کې ډېر کومک کړی دی، د بانک د مامورینو د ظرفیتونو په لوړوالي کې، د بانک تخنیکی کومک کې، همدارنګه بیا د پروګرامونو او ورکشاپونو په جوړولو کې موږ د دوی څخه هم ډېر منندو یو. IFC زموږ سره چې دا هم یو بخش دی دوی کومک کړی دی، د هغوی څخه هم ډېره مننه کوو. نن چې مختصر شي دا پروګرام اوږدم نه شي، یو د اساسي ترین چوکاټ څخه چې دا لنډه قصه چې ما وکړه چې موږ ولې سرمایه ګذاري ونه شوه کړی، یو د اساسي ترین چوکاټ څخه دا چې موږ په افغانستان کې دغسې یو نظام نه لرو که چیرې یو مشتري قرضه اخلي، یو بانک په مطمئن شکل باندې د هغه سابقه وګوري چې دغه سړی چې د بانک څخه قرضه اخلي د ده سابقه څه شی ده، آیا دې بانک د بل چا نه مخکې قرضه اخیستې ده، او آیا دغه تضمین چې د دې په مقابل کې د قرضې په مقابل کې بانک ته ورکوي دا تضمین خو بل چېرته ورکړی شوی نه دی. د دې اهدافو د لاسته راوړلو دپاره دا ټول کار لاسي کېده. خلکو یو بانک به خپله مشتري ته یو استلام یا یو مکتوب ورکړه، هغه به په دې ټولو بانکو ګرځېده او یو دفتر ته ځه او بل مدیریت ته ځه او یو مامور ته ورځه او بل مامور ته ورځه چې په شلهاو امضاګانې به پرې راتللې، بیروکراسي پکې زیاته وه، کار وخت باندې نه کېده، او دا سبب د دې کېده چې بانک خپل تصمیم په ډېر نه تنها چې دقت پکې ډېر نه کېده ځکه لاسي کار و، وخت یې ډېر نیوه، په عین وخت کې تاجر نه فرصتونه د منځه تلل. دا هغه شیانو چې یو د هغې اساسي شیان نه و چې بانکونه د دې نه منع کړي چې دوی سرمایه ګذاري وکړي. نن سره د دې چې یو څه وخت مخکې موږ او تاسو ولیدل چې ثبت تضمینات په نوم باندې موږ یو پروژه اعلان کړه چې په هغې کې منقول جایدادونه یا تضمینات چې دي ثبتیږي، د غیر منقول دپاره هم کار روان دی. نن موږ د ثبت اعتبارات یا د قرضونو د ثبت په نوم باندې یو بل بخش چې هغه څه وخت مخکې د یو جرمني کمپنۍ سره لاسلیک شوی و، نن یې موږ افتتاح کوو، کار یې تکمیل شوی دی. په دې پروژ د دې اساسي ترین هدف همدغه سیستم دی چې دا نظام منځته راوړي. یعنی ثبت اعتبارات به معنای ایجاد یک سیستم مسئول معلومات اعتباری از خاطر استفاده ادارات مالی افغانستان، از خاطر استفاده مخابرات افغانستان، از خاطر
ادارات صرافه افغانستان و از خاطر هر کسی که برای معلومات در مورد مشتری ضرورت داشته باشه و بخواهد که اگر یک شخصی که از بانک قرضه میخواهد آیا این شخص از کدام اداره دیگری مالی افغانستان قرضه گرفتن یا نگرفتن و اگر قرضه گرفته باشه با کدام مقدار قرضه گرفتن، سابقه این نفر چه قسم است، شناختی این مشتری یا این نفری که قرضه میخواهد از لحاظ سابقه قرضدهی چطور هستند، آیا کدام معامله بانکی یا معامله مالی امرای کدام اداره مالی دیگری داشته یا نداشته. این تمام معلوماتی است که شما در این سیستم پیدا کرده میتونین و بانک دیگه ضرورت نداره که ذریعه یک استلام، ذریعه یک مکتوب از یک بانک یا از یک اداره بخواهد تا برش در مورد او شخصی که خواهش قرضی از او بانک کرده از پیشان معلومات بخواهد و او معلومات در دسترسشان قرار بده. حالا میتونه مطلق به یوزری که برایشان ثبت اعتبارات میتونه اینا مستقیم ذریعه اینترنت از این معلومات به دست بیارن و میتونن در مورد مشتری خود که برایشان قرضه بدن تمام معلومات و سوابق مشتری. دیگر ما شما میبینیم که این سبب کاهش خطرات احتمالی. ما شما بانک‌های را دیدیم، اداراتی را دیدیم که بعضی قرضا را دادن و قرضایشان به این معنا که مشتری که قرضه گرفته اصلا یا وجود نداره و یا ایست که اونمو مشتری که از این بانک قرضه گرفته رفته از یک بانک دیگه هم قرضه گرفته، معلومات درست وجود نداشت و تکرار نمیشه. تمامی معلومات موثق دقیق و اونا میتونه تصمیم را که بدون خطرات احتمالی که اینا به دست میرن از کیفیت بسیار بالا برخوردار برای بانک ها و ادارات مالی، برای شرکت های مخابرات، بیمه و ادارات دیگر مالی، برای نظارت کننده یا کسایی که نظارت مالی ادارات افغانستان خاصتاً بانک مرکزی افغانستان نظارت کننده ما میتونن که به زیر دسترسی داشته باشن، معلومات دقیق به دست بیارن، شناخت مشتری داشته باشن و بفهمن که آیا این نفری که قرضه گرفتن با مو مقدار که قرضه برشان بانک داده یا این با در نظر داشت سوابقشان ارزشی یا استعدادی یا ظرفیتی زی به این اندازه است که بتونه به این اندازه قرضه گرفته بتونه و پس قرضه را باز پرداخت کنه. چیزهایی هستند که تمام زی در نظر گرفته شده و آنلاین می باشه، الکترونیکی می باشه که ضرورتی تماس و چیز نیست. اینا میتونن مستقیم از این سیستم استفاده کنن و در دسترس بانک ها قرار دارن. باز این قرارداد همراه یکی از کمپانی های جرمنی برای کردیت به نام کردیت انفو سولوشن یاد میشه که همراه اینا عقد کردیده. مقدار ارزشی قرارداد 2.5 میلیون دلار می باشه که پیشم ما گفتم از طرف بانک جهانی تمویل میشه و این پروژه تکمیل شده. انشالله امروز ما این پروژه را افتتاح میکنیم و شما انشالله شاهد زی می باشین. بازم که اگر کدام سوالی تکنیکی زیاد باشه بعد از پروگرام انشالله ما در خدمت شما می باشیم. سلام علیکم. باراتو د ثبت لوی مدیریت مدیر ښاغلی نثار احمد یوسفزی څخه هیله کیږي څو خپل جوړ شوي پرزنټیشن تاسو ته وړاندې کړي. ښاغلی نثار احمد یوسفزی. به نام رب توانا. موضوعات زیادی را جناب معاون صاحب خدمت شما ارائه کردن. ما به بحث بیشتر در اون مورد نمی پردازم، فقط از مزایای سیستم بحث خواهد کردیم که در واقعیت چی مزایایی را میتونه در کشور به وجود بیاره.